حیران چې سړی پاتې واه واه د علم انتها کې بس حیران چې سړی پاتې او د عقل لار کې مان چې سړی پاتې واه واه د عقل لار کې خود ستړی ستو مان چې سړی پاتې او ما کډه ورته کیښوه چې بې حده زوره وو ما کډه ورته کیښوه چې بې حده زوره ورو تر څو بجون سره منزل تا رسیدل کا ممکن نوی بولی گرانش منزل تر رسیدل کو ممکن نوی بولی گران چی چخکار شی دغه پلک او د کاروان شی سړی پاتې ډیر خو چخکار شی دغه پلک او د کاروان شی سړی پاتې کاروان شی سړی پاتې او دا ګون د ډیر بیرنګ او یو د مینی پرنګ رنګ شی ها دا ګون د ډیر بیرنګ یو د مینی پرنګ رنګ شی او تسکینا دې کې څوک با بے جانان چی سڑے پاتے واہ.